من هم راو دوسه خبر اتلی بکو اتفاقی نظام آزان ده دزیل لیه رحمان الرحیم زانو د کال 2020 په 15 جولای د ګل پورس د مومن اتمان خیل ډیم پاړه په مونډا تحصیل پلانګر کې د اتمان خیل قومی اتحاد د سرکړ د مشرانو یو عظیم الشان غونډه وشوه. دغه غونډه کې د هیواد د بیلابیلو ضلعو باجوړ، مومند، اورکزی، ملکن، چارسدی او مردان وغیرہ اتمان خیل مشرانو ګډون وکړو. مشرانو واضح کړه چې د ډیم دپاره لس کم سل فیصد ځمکه د اتمان خیل قبیلې نیکنی جایدادونه دي او حکومت بلا معاوضې په کار راوستي دي. که د اتمان خیل قبیلې خلک د خپل قانوني او آئینی حق نه محروم وساتلی شو او په مراعاتو کې ورته پوره پوره برخه ورنه کړی شوه، نو اتمان خیل قبیله به په اسلام آباد او پېښور کې په سختګیر احتجاجونو او درنو مجبور شي. تو اتمان خیل قومی اتحاد صدر ملک حاجی بادر شاہ، مرکزی جنرل سیکریاس خان ماندل، مرکزی سیکرٹری اطلاعات و نشریات رحمان اللہ اتمان خیل، ملک حاجی صاحب خان، سابقہ سینیٹر حافظ رشید احمد، ملک محمد گل، ملک سید جانگیر شاہ، ملک شمس الرحمن، ملک محمد شاہ، ملک وزیر علی زئی، ملک شاہ ولی، ملک حاجی ملوک، ملک ساز محمد، ملک فیض محمد، ملک زیب خان، محمد یوسف انبار، انور گنش میر مشرانو جرگی تا پخپل وینا کی ہوئی چه دا مومند اتمان خیل ڈیم دا پارا چه سم رزمکا دا حلقہ ان اے 23 ایم این اے او نورو حکومت تور کری قیمت یہ دنش برابر دی. د دې خرسون مونږ مذمت کوو، دا زمونږ نیکنی جایدادونه دي او د تیر 3.5 کلونو نه زمونږ د مشرانو په نامه په سرکاري ریکارډ کې موجود دي. د دې قیمت مونږ په سختو لفظونو کې غندنه کوو. په دې حواله مونږ په سپریم کورټ او پاکستان کې مقدمه درج کړې. د حکومت وقت چیئرمین وابدا، کور کمانډر پېښور او د نورو اعلی چارواکو نه مطالبه کوو چې په مومند اتمان خیل ډیم کې دی اتمان خیل قبیلې ته پوره پوره مراعات ورکړی شي، ځکه چې عوامي نمائندگانو او د علاقې نورو بااثره خلکو د یو سازش تحت اتمان خیل قبیله د خپلو جایزو حقونو نه محروم ساتلې ده. زموږ مطالبه ده چې د اتمان خیل قبیلې د ترقۍ او خوشحالۍ په لړ کې دی د مومند ډیم د تعمیري فنډ نه هسپتالونه، تعلیمي ادارې، سړکونه، د صفا اوبو سکیمونه او د دور جدید نور مختلف سهولتونه منظور کړی شي. د مومند اتمان خیل ډیم دپاره مختص ځمکه لس کم سل فیصده د اتمان خیلو ده. که چیرې په دغه ډیم کې اتمان خیلو ته پوره پوره حقونه ور نه کړی شول، نو په اسلام آباد او پېښور کې به نه ختمیدونکي احتجاجونه شروع کړو. مشرانو واضح کړه چې اتمان خیل قبیله په یوه خطه کې اوسیږي، خو له بده مرغه په مختلفو ضلعو باجوړ، ملکن او مومند کې منقسم کړی شوي دي. د اعلی حکامونه د اتمان خیلو دپاره ځانګړې ضلع غوښتنه کوو او دا ممکنه هم ده، چونکې مهمند ډیم د اتمان خیلو په ځمکه جوړېدونکی دی، لحاظه د دې ډیم نوم دی اتمان خیل مومند ډیم کېښودلی شي. سفید انجم، اتمان خیل، اتمان خیل میډیا، مونډا، پړانګار.